الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبر على سيد اللواء شي رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد عمر بن الخطاب ولي قال ديرش مجاهدين سلا ده هوازن قبلي دوالو دفارا عمر رضی اللہ عنہ بارو با انسانو دا امیرو سرگروپو کل چه غزیل ورغلا نو دشمنان و تختی دا بیرتر روان شو. من سی بازی ملگرو دا خبر وکلا چه خاص عمق قبیله دا راوتی دا دی گرمینا دی باران الاخیل رازی چه با دی بانی حمله وکو اغم دشمن دیو دام دشمن دی چه بکم طرف بانی ورلو زمون مخصص سب دی دشمن والی. عمر بن الخطاب لرب العالمین بری قرآن کریم کی مہارت و کوہ ورکڑے و دے ویلی چھ مال رسول اللہ آغا خلق بگو تکڑی دی زبل چال گزارنا ورکوم کردی تشکیل و امر اکڑے و بدے مرتلم دو عمر سے فضلت بین کرشو چھ دا دو حدیر سخت تابی و زکا حزمانگ اللہ و سلمینم لرلہ حزمانگ اللہ دی روشت حدیت ورکڑے و دویم سریم ذکر کرد غالب ابن عبداللہ اللیثی یو سر درش مجاہدین ورکڑ دو جو چکل روان شو نو اول وسیتی ہوئی که بتقوا بانی شد اللہ نبی ری گی و دویم وسیتی بدی خبر ہوئی که جزمان اطواعات بکوئی ار جا بانی خبال مالگره وست بارو شالکه ایدی تپوس و بختن در نکومو و دشپی نومم داشو امیت امیت چکل مار تکبیر آوازو که تاسو بگر طول تکبیر آواز که به دشمن بروشری گرازو جگڑا وست وڈیر دشمنانی او وجل وڈیر و تختی دل مرداس بن احک اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ یو بل انصاری صحابی اور بسیو شرپ منڈا منڈا کے خود ایون خواہ کے پٹ شواغی ویلی لا الہ الا اللہ یشہد واللہ الہ الا اللہ وشہد ان محمد عبدہ ورسولہ انہوں اسامہ سے بدتورہ اور توچھے تک رہو بریستر اللہ اخلاص اکڑا اسے سڑی اوالو رسول اللہ لکل گزاری مالگور بیان کرا روی دا ولی اے اسامہ وی دا کار میں زکو گی جدو خزمانگ دیاری دا وجن دا کارو دلیل دے پا دی بانی چھے لا الہ الا اللہ دے احتمام محمد رسول اللہ دے رجیت کو پم دی کلمہ من سڑے بچ کی گی و پا دی بربادی گی او بے ماتو دا اویلی چھے بہرز قیمت دا لا الہ الا اللہ وید اللہ مخیر لروانی اسامت تب علت سکی اسامت وی ما ارمانو کو چھے کاش ما اس ایمان راوڑے وی چھے دا مخیر طول گناہ ہونا و دا طول مسائب پا دی بانی ختم شیوی دلیل بدی بانی چھے ابلیس علیہ لانت آغار مسلمان پا وجود بانی سخ خوش علیگی او دا غم علگری بیر کافر تشکیل منگو کو جدوہ کی اسمہ یو آغا چھے آغا مرتج چھے کاغا سمر لا الہ الا اللہ اوہ تحجد ہوئی اسمانگ اللہ وسر نمانی دویم حربی کافر دے چھے پا میدان دے جنگ لا الہ الا اللہ اوہ نباس بیبا اغلا عقیدہ ساتھی ظاہر بانی میں فیصلہ کی گرے کہ عمر سے بولی دی امام بخاریم تے نقل کرے دو عبدالرزاق فر مصنف کی ماں دریم مسئلہ پیدا بیان کرے شوا چھے ابو حضرت اسلمی او دو صحابہ اسر نور وجہ اگر دیرے کمزوری او کمانے سوارو شد بسی او قوم دا تشکیل پر رسول اللہ علیہ گل شوار شو اگر طول لوال ورکی نو علت دیگی مش رفاعی ابن قیس یا قیس ابن رفاع شیخ الاسلام ابن قیمزہ درمعات کی دوار نمون زکر کری دی ملگرو لیو رزبر قوم پہ یو جانبی کنم تاسو ببل جانبی چھے ما کلے تکبیر آوازو کہ تاسو مکر دو بدا گمانو کی چلکر دیر مجاہدین را گری دی دیت تاویر چھے تکتیکا الحرب خدعا جنگ میدان دا جنگ دا ٹھولا دوکا دا دیکی بے انسان دوکا کئی دو دشمن سر چھے بارت طریقہ بانی ولی نی تکتیک دیتا ویرش بے مکام سو زر شکوا کی کین اسم دو دوی امیر را روانو چیز منگ سر میں تے قلم کی دو تکبیر آواز میں ہوکی اغم الگرم آوازون وکرن و دشمنان و یو دا منڈا وکڑا واری و داویل چی ایندک ایندک لگا ساسر دے و ساسر دے طول و تکتے دا در رسول اللہ خوال رالو دیر مولن مرتراؤڑو دستر مرتراؤڑو پاہیم ایندہ خوشحالو شو تقریبا و مالی پکی دیر لسکان غنیمت کرا کرا انسان چکل جہاد کی اللہ بی مال دارک ویزمان زنانا مہر تقریبا رسول اللہ مدہ ویلی وچی داخل ازمان دا گواڑی ویغا چی کرے مالا دا اکان راکنو ناغمی پی اخلاس کم نور ناس را دیر مال پاتش سلورو مبلہ سریع منگا اویلی سریع دا ایزم چی پائی که ابو قطادہ شاہ سوارو محلم ابن جسامہ بناما بانی وبل ملگرو دے تشکیل کرنو عامر الاجعی دا یوش کنکے ویویلی جی السلام علیکم ورحمت اللہ دے اسے گزارو ایک
پیدا خوره کس مونږ دیری د وجنی ویلی رسول الله په دې باندې ډېر خپه شو. بیا په سفر کې عیمنه ابن بدر د هغوی مشر دا ورسره روانو نو ویل چې مونږ د خپل دشمن وژنو. دله نبی ورته ویل چې تاسو ګوره دیت والے ونه مونږ یې وژنو. ډېر اصرار یې وکړو. اقرا ابن حابس ورته ویل ډېر بدبخت انسانانه رسول الله تاسو دا خبر کې چې لکه دیت واخلې هغه د نرمۍ خبره کې تاسو له سختۍ زمونږ نبی که چېرته غصه شو ګوره دا به الله غصه شي. کله الله غصه شو الله به لعنت کې به برباد شي. زبد من حنیفونه تقریبا 50 سال اول ما فتا شو بغوی درګه جدی مقتل چرته مونږ نه کړو چې چا مونږ ثابت نه یاغو نه حاضر به ایسه وسره ما غدیت اومنو پای کې پیدا بیان شو. د بشیر بن سعد الانصاری فدق على خير التشكيل وشو پای کې ډېر مجاهدین شهیدان شو. د بشیر بن سعد به بلا قافله لاړه پای کې به مجاهدون لغنیمت او فتحه او به عمرة القضاء چې تقریبا 2000 کسان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شو رااله رسول الله مجاهدین له شریر اسلحه مراواله. ابو بکر صاحب ورته ویل یا رسول الله دشمن خو تعالی دا خبره کړې وا چې ته به صرف یو تور راوړې دمر اسلحه ته څه کوي داغه د دوکې نه یری دلیل به دې باندې چې سړی به دشمن باندې بالکل اعتماد کوي نه. دشمنان هم دا خبره وکړه یعجو جواله خو چې باغیزه کې تقریبا 200 مجاهدین سره پاتې کړ او دا ټول اسلحه دفن کړه. دغه نور سره رسول الله لاړو تقریبا وکاله روسا او باسي ملګری پینځه کاله روسا او د سونه وکړه به ورې کی تر من را داخل شول دعاګانې وکړلې حضرت صد خوان را لال او په دې مقام کې مونږ ویل چې عبد الله ابن رواحه هغه څه شیرونه ویلې نن درس بدای دی عمرې لولې شو عمرۃ القضاء عمرۃ القضیا عمرۃ الصلح عمرۃ القصاص سلور نمونه باندې دی کی رسول الله بر خدا واجب ونه نبی ولی کوله د الله نبی کی دا عادت او شکل باغ یو نفلی کار شروع کی نبی به اغه سر لرسو که تهجد به پات شو هغه به قضیه کول لکه دا مسک بین امام بخاری رحمت الله علیه دی چونکی هغه د نفلی روز عمره روانه کړي وار منس کی دا مسله دا لنو ایست اوس قصو کې جدا به پورا کوم شپیتو خان انسان سره روان کړه. او رسول الله کی عادت دا شغه بده چې وخت کې ځان چې دکان ځان سره به ول د پاره د زبې زګه سخي انسان تقریبا حجۃ الوداع کې سلو خان ځان سره به ولي وو. او در رب العالمین د امر د وجه نه چې فصل لربک وانحر او نبی ته موږ پر رب لکه او دقشن قربانی د وانحر ډیر معنی غن نور مفسرینو کړی دي. ابن کثیر الته بیا په سند باندې کلام کړی چې وانحر حرام نه قربانی به کوي مالی او بدنی دواړه. دا بوچ لربک لفظ کې اشاره وکړه دې خبر نه چې مشرکان باندې تعریض وکړي قربانی وکړو خالص الله تعالی مدد پاره د الله فنوما. حدیث مسلم کې رسول الله فرمایي لعن الله من ذبح لغير الله د الله لعنت دی په اخ انسان باندې چې غد الله نشو د بل چا باندې باندې قرباني کوي حتی تر دې اخون دروازه رحم الله نه نقل لې تذکرۃ الابلال 252 نمبر صفحه چې کله یو سړی ګډه بزاو په گاډي کې واشو په دربار دربارونو کې حلال کې د الله په نامه باندې حلال ولې نه کې دا شی مردار دی سړی مرتد دی په دغه باندې کړه طلاق لربک دا من قربانی بکې خالص خپل رب د پاره نجی اسلمي له ویل هدایت مکی طرف روان کا شپې ته وکړ ورکړ واغ روان کړ. محمد رسول الله ډیر خیر انسانو د ملګرو او د قشنه دشمن بل ټول حالات باندې پویو د رسول الله استخبارات او امنیت ولا دلی اطلاع راوړل وی ویل یا رسول الله زای قال اقا کی دشمن موږ لکه مين نیولې کې دي چې موږ گزار راکی. رسول الله شکر د خپل ملګرو نه دا اطلاع کښه پر وشوري کړنو تشکیل وکي. ابو قتاده صلی الله علیه و سلم چې دا ډیر تکړه شاسوار او د سره ملګری کړ په عقل را باندې را لدا په دې بل لار راغی احرام مو تړو تلبیه م شروع کړه. کله چې هغه اخیل دا ورور سید دا ملګری نو په دې مقام کې ګوري هغه دشمنان نه و نو باسي ملګرو په هغه ځکه د احرام اراده وکړه مخکې ولې نه کول وجه دا و چې په دې وخت کې دوی لا نیت نه وکړي. اې دې مثال دا لکه سړی چې کله به تور مثال حرم لږی د میقات د مخکې مخکې به دا شیونه برابرې خو کده چیرته یو بل کار له اراده سره سفر او بعد دغه نور څه به مکې راتلونه به خیر ده په هغه وخت کې دا احرام ته لږی کله غیزه لور داخليږي هغه چې کله احرامونه غیزه نه وتره د دې وجه نه باشه ولا مو دا لیکلي چې سړی احرامونه تړي د خپل میقات نه واوخته او څوک به د باندې دم لازم نه څوک د سخت ګننګار دی. ابن قیم دې دویم قول ترجیح ورکړي. ابو قتاده چې بجو احرام نه تړم احتمال د دې خبرې شې کې د دشمن په وجه کې نه است تاسو تړینو روان شو یو ځل چې لاړنو په دې ځای کې دا نه شو یو غلا د دې حمر وحشه په لار باندې روانه و. هغه چې کله روانه و نو دې ملګرو
احرام تړل او د شنو شو کولی چې خپل به شور شو نه به قضا دل و چې لګه فرازه ته ور شو دا وژنه کارې کا وی په ډاکړه باندې ملګرو وخاندل دوه حق باندې ابو قتاده چې د غفلت په حالت کې واقع شو دا ملګری ولې دا وخاندل چې کله وخاندل دوی نظر په هغه طرف باندې و چې ابو قتاده چې وروکاته چې لګه دا ګل را روان دا یو دم اسمانه سور شو هغه احرام کې نو غشي دې پریوت ملګرو له دا راکې خو بیا به خپل راکته شو ځکه دې نو شو ورکول دا منو وره الته چې نږدې ورانه نو پاږې کې وحشي خره وې دې وجل او ځان له دې اسمانه راوړه ولا ملګرو له راوړه وې خوري دې ورته ویل چې دا موږ حلاله کې حرامه موږ دې حرام په حالت کې وې زه محمد رسول الله حالت معلومه در رسول الله په طرف باندې راغې یو ځل چې ګره راورسته د پښته وکړه الله نبی چی شو وی اخو تاهین علاقه کې روان دی او د صفیه علاقه کې قیلوله کوي انده به ځان ورسو ابو قتاده صاحب را روان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوچو به ورته ویلې چې انتظار وکړه کله ملګری روان دی او د شکار ماکړه چې د ملګرو له جایزه کو نه روان دی رسول الله ورته چې هغه تعالی خود نه وکړي کار اشاره تن وینا وی بالکل دا جایزه کته اوس تر چې یې مال را کوي دلیل به دې باندې چې دا خالص حلال دی اذن دا خبر معلومه شو کې سړی د بل ملګری طلب دی شو کی به تور مثال هغه په خپګی کې نه ډوډۍ راکا قلم راکا چپلې یا بل خوشالی کې نو دا طلب سړی کولی شي وې چې کله دا مسله ورته وکړه درې مې په خپګی دا و شو چې ټول ملګرو احرامونه وتړل او تلبیه شروع شو ډېر خوشاله شو تر دې پورې باسي مشکان درې مکی نه وته و چې موږ نظر په محمد رسول الله باندې ورپری نه وشي او باسي خلک بدې لار کې ولاړو دې کتل چې دا رسول الله څنګه انسان دی ځکه دشمنانو دې غلط ماری بکړو اکثر دا مجاهدین دشمنانو دې ماری بکړي چې دا وسمه کړی لري او دا به وحشین غوندي او دا به عقبې الکه که چاولې دونه دا مسله ده دومره مال ده دومره انعام ده ورما ده وی په دې وخت کې دې ملګرو ویلې رسول الله صلی الله علیه وسلم مشرکانو دا ویلې دي بلکې دا کوم چې تکتیدری و دې ځوانان لوي چې تاسو دغه دې شهر لولاړې دا خدای استره په مدینه دي ته بو کمزوري کړې دي وی محمد رسول الله دې وګرا وې سملګر هم تاسو مرو واسي او په دې مقام کې ټوپونه په میدان کې شروع کړه وګړه شې خاص کړه ولنې درې چې دوله مو طاقتونه وخی مکه مشرکانو چې کړه نظر په وبرو ته دي خلکو لوي ربي زمونږ مشرانو خاص زمونږ ځین غلط کړو دا خو وکانو نن ډیر قوی دي او پلاني پلاني دا دا په دومره وشت قیمتي انسانان دي وېدا مسله چې کله وشوه ای دین ورستا سلورما په کدا وشو چې عبد الله ابن رواحه د محمد رسول الله نه مخکې چې شیرونه ویلې خلوا من الكفار عن سبيله خلوف كل الخير في رسوله اے دا کافر زمان ویلا رسول الله خوشه کې دا ټول خیر الله په دې کې راځي مکړه دې قد انزل الرحمن في تنزيله مهربان الله به نازل کړي دې په قران کې او هغه سیفو کې چې په دمه تلاوت کړي شي يا رب اني مؤمن بقيله اے رب ما ایمان راوړې دې په دې وینا باندې ما دا حق دې په دې تابعداري کې ځان له منلې دې او دې ویل چې کافرانو تاسو نن دا گزارونه واغ موږ درکو تاسو دې بدلون نه موږ دا سرونه لري کو او خلیل د خلیل نه موږ جدا کو دوسو دوس را نو سوال دا ور دي چې په دې مقام کې اولنې خبر کې خدا پیدا معلومه شو چې د کافر په مقابل کې سړی خپل زور کار کول شي ځکه خو رسول الله ویری دی الله دې رحم وکړي په اق انسان باندې چې د کافر په مقابل کې خپل زور معلومه ای نو دلته خدا مقام د ذکر نه دی بلکې دا مقام تلبیه دی ملګری دا ذکر ولې وکړي عبد الله میرا واه او دا محمد رسول الله مخک روانو او توري د نور ملګرو ګرځا به رسول الله تا کړو دې پر امانس کې روانو یو نظامی ګار ددا تر دې پر رسول الله فرمایي چې کله وسړې ثواب کوي او به زه خبرې بده کیونه کی په هر قدم باندې الله ورته ونه کی ور کوي یو ګنا ورته معاف کوي او دومره اجر ور کوي لکه غلام چې آزاد شي او رسول الله فرمایي ودا رسول الله بشاند مانځو مګر مانځي کې خلک خبرې نه کوي بده کی کوي به زه خبرې به انسان مګي کوي نه عمر بن خطاب ورته ویل یا ابن رواحه اے درو حبچیا ته دا شیرونه ولی وی اول خدا دیم در رسول الله مخک روانه دریم ته خو دی کافرانو چیلنج ورکای رسول الله ورته ویل چې چپ شپ ریدا د په دشمنانو باندې سلګیږي عمر لکه غشې چې په هغه باندې وار کړش او په دې وخت کې رسول الله د ذکر لمړي ترغیب ورکړیو د صفو د مروه ما بین کې دوی دا وګرځي شنو وکړه د معمول مطابق به درکه ته مونږ کې بیر مروه لاقیل راغی چې قصر وکي او چې سرونه وخیر قران کریم کې الله دا نقشه ذکر کړی دا چ قصرونه وکړو دغه شند حلقه وکي او به حدايا علاله کړی رسول الله شپه ارزه کې تاسو حدايا علاله ولې شي
وځ د غیر پر جدا جدا زمینو د ځکه مخلوق ډیر زیات دی که په ارځ کې چرته د علاله وکړي شنو په دیوینو باندې به ګندګي غونې جوړې شي. دا ترغیب او دا مسله ورته برابره کړه. وی چې کله دا ورته ویلې چې په ارځ کې تاسو دا ذبح کولی شي او دا تاسو جهیز چې د خپل وکړ وغیرہ حلال کړي. پنځمه پیښه پکې دا وشوه، نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام درې ورځې دلته پاتې شو. بلال رضی الله عنه به اذان کولو او جمع و امامت بر رسول الله کو دبر کافرانو باندې ډیر بد لګې دو ایدی وجنه اذان په ابلیس دغه ملګرو باندې بد لګې په ابلیس باندې موږ دغه بچ کېدو لپاره اذان دی، قران دی، سوره بقره ده، آیت کرسی ده، د سوره بقره ورسنه ایتونه دی او د سیګر جدل دی، زید خوراک نزان ساتل لی، زید خوب نزان ساتل لی، د ورسنه سوره تونه ویل دی لا اله الا الله ویل دی، د سوره حدید دی آیتونه ویل دی، لا حول ولا قوه الا بالله ویل دی، امنت بالله ویل دی، اعوذ بالله ویل دی، قوی ایمان او د الله په جندل د الله دین نعمت شکریا د الله په کارونو باندې رضا، صدق امر بالمعروف و نهی عن المنکر، اخلاص عمل د الله لپاره ګناهونه پرې خودل او قران کریم کې تدبر. نو په دې ځای کې ودا په دې باندې ډېر بد لګېدو او توفونه کوم چې کوم ملګری بار هغه 200 کسان دی اجوج علاقه کې پرې خودل او غوړل چې لکه تاسو مراشي. نو سوال دلته دا ورته چې دلته قدرت سو شپته بوتان دی ادي بوتان سره پیغمبر علیه السلام د مون څنګه کوي جواب داري بیت المقدس او مسجد نبوی او مسجد حرام دا جداري په نسبت سره دینور زم لکه دلته بوتان ولې نه لیکن ته خپل بندگی به جاری ساتي او په دې وخت کې خلای دې حکومت چې درې ورځې کړه پوره شوي هیت په نامه باندې وسړی واغه علي صاحب له ورځې د خپل ملګری دی و چې ځینې ورځې موږ علاقه ده دا نور څه کې چې بریځه کې ناشته رسول الله طلب کې ځان نووي ورکه ځل ته پاتې شمولې سم مشکل به جوړ شي بس موږ ته و چې زه ته زه ته مو سره درې ورځې خبرې کړې رسول الله ویل زه اراده لرم چې میمونه دلته واده کوم بیا به دعوت وکم مزمره ملګری و مزمره ډوډۍ خو تاسو به مخورئ د محمد رسول الله مقصد پدې کې دا چې داخله زمونږ سره مانوشي نه سوالاړ ولړي نو پدې کې دا کینه مینه ختم شي دلیل نه بده مانی چې دای انسان مرشا خوراک هم نه کیږي چې سړی بچا مانی خوراک وکي تبعنا هغه به په هغه عقدو کینه کې وسره کمیږي دی ورته ویلې وستا خوراک له زمونږ سره دا ود زمونږ ضرورت نشه وزه او خرج رسول الله اراده دا وته وکړه خو دینه مخکې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام خپل د ترزه جعفر سره تیار اغه لګلو چې لکه لاړ شه او په دې مکه کې میمونه دا اغه باندې مال جرګه وکړه چې هغه د عباس سره کینه را په خپل خدانو شو داسه کده په حالت احرام کې او قانون درې چې کله په سړې د حالت د احرام کې وی نه په خپل نکاح کې نه په بل چا د جرګه مرګي کوي کله چې دغه خو جعفر تیار سره براغي نو میمونی ورته چې زما ټول واک شه هغه دا زما د او کې سره د عباس سره وی شډې راکړه سوال دلته دا وری دی خاص کده مغربي نه اعتراضونه کوي چې محمد رسول الله ډیر ودونه ولې کیدا تقریبا 50 شپې تو کړو په عمر کې شاوخه 50 کړه شاوخه جواب دار عربو کې بدا عادت چې هغه بکلا کما کزر شان وکړنو دا زوم به د چې ګڼو لکه بچي په دې باندې به بیننګ او غیرت کو او بل رسول الله چې کړه په زنانه باندې جرګو کې دا غره زنانه اکرام او عزت دي ځکه چې زنانه د محمد رسول الله په نکاح کې رااله هغه د ټول مؤمنانو مور دنو اې دای دې کې اکرام دیو کنه دی رسول الله دې اکرام کو دریم ته دا خبر معلومه شو چې په دار هر کوم سړی واده کولې شي رسول الله شي اراده لرله او سره مې فائدې دا معلومه شو چې انسان کافر له مولي مور کولې شي شوا د مالدار نه هغه په دې طریقه باندې شوا د مالدار سړی را طلب کې غریبانه نه رسول الله په دې باندې بیرات کړی دی رسول الله چې کله وته نو دا غي غلام ابو رافع په نامه د اصل کې دیوبل چې غلام به درې ورکړي او ته آزاد ابو رافع له چې سرو فراخله بدارا والی نو میمون رسول الله هم روانو ابو رافع هم روانو په دې مزمن کې سبد مشان د مکه ولا شي خبر شو چې رسول الله بي بي او ابو رافي دغه غلام په دغه علاقه باندې ور روان دي نو ایسا سخت بي دي ابو رافي وکړه وایم والو وایم ټکا والو کنځني مرته وکړي به دې مشران ورته وشه لکه تر لاس کاله پورې موږ ودی خپل مابین کې یو بسره جوړ کړی د تاسو څه کوي پری دي جی خوشي خوشي کې صرف علاقه له ورغه الته به رسول الله په باندې بنا وکړه دا ډېر نشه زیره لطیفه بده کې دارا په دې ځای کې عقد نکام شوی دی پدیجه کې به وادم شو پدیجه کې میمنه رسول الله به مریضم شو پدیجه کې به وفاتم شو پدیجه کې دا دپنم دا تقریبا چې دار مکینه اتمه له دولس میله وړاندې والا قر سرک په دې خو باندې دي قبر دی ولې مولي کړی دي چې دغه نشي دیوال چا پیر دي چې انسان کړی دی علاقه لراشي یو ناشنا حالت په انسان باندې راتواري شي او چې کله رسول الله وفات شو میمنه رسول الله به د خپل وختم واړه ساتل تا به دا ګمان کوله چې خیر شي غونډي شي یو خو دې وجه نشي دا په در رسول الله رخفغان د وجه نشي هغه لاړو پاګه باندې دا خفاوه
کاغه چرته ژوند دی نو ما ورته دازي بوزین ته ډول کولې وې چې کله دا وفات شو عبد الله ابن عباس چې ویل چې میمون رضی الله عنه وفات ده پس سجدا ایست سجده وکړه سجده چې کله وکړه چې ورته چې لکه دا ولي تاله خو موږ دا خبره کو چې میمونه وفات شو ته په دې مقام کې سجدي کوي وی رسول الله موږ دا ویلې چې کله تاسو له مصیبت ورشه په دې واقع کې دا سجدي کوي اې دینه بلکم لوی مصیبت موږ له رسیږي چې رسول الله بيبي د امت مسلمه مرده وفات شي دلیل دې باندې چې څوک اسمه سجدي دي یو سجده منځله شي دا فرض واجب جائز ده دویم سجده تلاوت ده دا هم جائز ده دریم سجده سهو ده څلورم سجده شکر ده او پنځم سجده مصیبت ده شپږم یو سجده اخله کوي چې کله موږ کې دغه نو سجده کې دا بدعت ده نه ناروا ده کدا چرته جائز وي محمد رسول الله موږ له خوده لوي صحابه موږ له خوده لوي نو د مصیبت په وخت کې سړی سجده کولی شي و ما پیغه کدا و شو چې رسول الله روانې دو د سید الشهدا د مجاهدینو شاسوار د محمد رسول الله کاکا رضی ورور او د ټولو شهیدانو سردار حمزه رضی الله تعالی عنه دا غلور په دې ځای کې و رسول الله چې کله روان شو هغه بسی شي شړا شروع کړ یا عمي اسمع ترى علي شه بشوار غیر غره واخصه امام ځان سره بوزي چې تاسو زین امام دې سره بوزي او دا شهید درو زید سی ابو ویلی چې دا سپنی تربیت کې اخلم او جعفر سی ابو ویلی چې په تربیت کې اخلم علي سی بیرزا علي سی دا خبر ورکړ چې زه ځکه زمانه ترول ورده ځکه حمزه رسول الله شبا کار او دا د ابو طالب ورورو زید سی ابو ویلی چې اخلم وی وجه دا و چې دا حمزه رسول الله شبا ورورو رسول الله دو د حمزه ما بین کې ورورو را وسه وجوړه کړو مواخات جعفر سیبی ویلی یو خزما د ترلور دا او بل د دې جلی دا ترور شیدا هغه زما په نکاح کې راو قانون درچې الخلطه به منزله الام رسول الله ویلی علی سیبی ویلی ته زما د شی لکه څنګه چې هارون د موسی نه لري او به دې بل ویلی زید سیبی ویلی ته زما سید او مولای یو هغه ټکو نه د خوشالۍ نه شروع کړی رسول الله مال مولا سید ویلی جعفر سیبی ویلی وې زما تا شکل اخلاق یو بس رډر مشابه دي ا دې وجنه دا ذهني سوال هم دي چې دا کوم صحابي رده محمد رسول الله سره په اخلاق او شکل کې مشابه هغه جعفر سي دا غره کاکا بچي کله چې د حبشه نه راغلو رسول الله ډېر خوشاله دا خبره تا غاړه ورکړه ستر کې وو کلاړ بشره خبر پرې فتح باندې زه خوشاله مې کاکا چې بدره تاک باندې ټول مر څنګه راکيو وایي ویلې ودا برا جعفر سي افسادي وجه دارا د دې جلي تر شي د پرې کا کې راو به قانون درچه الخالته بمجره الام دا خالته سره کړه شړي مورا دګي وړې مسلې د خزانه ته تربيت دامه کې معلومي شوې نه مې په کدا چې کله سره فلاقي کې پیغمبر علي صاد وسلم نه سونه دو خالد بن ولید شي پتونې وکړه چې خالد بن ولید نه شاه سره دی او کدا چې ته ایمان راوړې موږ به مکه شي کرام وکړو کله چې دا په خپل ملګرو کې دی مخ کې به ټول خلکو نه دا وګرځو اصله د حدیبه کې مدار اغلو د رسول الله د حالاتو متاثر شوه نو سید بن ابان ورته خط لګ ورته ویل چې ګور رسول الله خو ستاسو توصیف کې شي دا رقم ته به کو داغه په لګ نور نه ایمان ورته نه شو او خالد بن ولید اق انسانو چې پلار بدل مشکل سره نه ورودو د نيزو او تورو او غشي وشتره د پاره او پلار دومره مالدار وو چې د کعبه د غلا به یو کلټول عربو جوړو بل کال بده د عمر سره ته بند امزول یو غیګ به کله کله یو بل سره والي وی په دې وخت کې د اسلام د بشاشت د خالد رضی الله عنه ورې لکه شوړ دان نش نور ته متاثره خو لیکن د ایمان راړو نمک لسمه په خپې دا وشو عمر بن العاص اغا من دحات العرب دا عربو د بدمشانو په لوانانو رو ملګرو لوي ویلي ولکه دا رسول الله ورس پرس کامه بيګ نور دي جنس زم حبشولا کچیر ته کامه شو مونږه والته پاد شو کنه کم شو ماتي اوخړه برته برا شو بریز مو دشمن دي چې دا ماچ وی چې سیدا وکړه سیدا لاړو التا نو په اغیزه کې دغه ملګرو سره ناسو نجاشی بادشاہ لري ته په مولې وی او الت عمر ابن امیہ الزمری راغلو مقصد داغه بګیدا او شدا جعفر طاهر داغه د نور ملګری ابو موسی اشتری دي ځان سره بوش نو د دې بادشاہ لري ویل شدا عمر ابن امیہ الزمری مال راکا چې زه د اوش نه یو خبر ما نو مش چې ما په خارجي ملګری محمد صلی الله علیه وسلم یو ملګری قتل کی وی هغه د سو برابر کې شدا عمر بن العاص په دې پوسه باندې ور پوزه په ماته کړ د حبشو بادشاہ چې ته اوس مانه ته هغه چې استاد غواړي چې هغه اغنه مستر هغه کوم چې موسی عليه السلام له براتلو او لکه څنګه چې موسی بری باندې د قبطانو باندې غالب شو دغه شاو محمد رسول الله تعالی باندې کامیابیږي او دوی چې په تونه ورته وکړه رسول الله
نو دا امر ملعات پر ازلی که دا رسول اللہ یو کسیم تا قدر او قیمت اردنه نشو چلکه دا بادشاہ دیو دا اگر اندر ما متاثر دیزه ایمان پر آرام وردوی چلی لاس رو گود که ستا پلس منی زب بیعت کم اما پا محمد رسول اللہ بانی ایمان راو رو اگر لاس رو گود که ایمان راو رو چکل راغی نو پا دی مقام که دا خبت سامان مامان تڑو او اراده داو چی مدینی من وری للاش خالید بن ولید دوی چلکه چرت روانی ویزه خودشی اراده می دا ایمان راو رو دا ویزه مستر ازم عثمان بن طلحه ویزه مستر ازم دا رسول اللہ خوال را لل خالد رضی اللہ عنہ دا خپل پټګم کلاس کړه او تریم در رسول الله مخې ته کې خدا ورته ویل یا رسول الله بدی تر باندې ما ډیر سخت کار باندې کړی دا ما تکا او پټګې لری کې نبی کریم علیه السلام ملګر لی ویل وینن مکی تاسو را خپل جګرونه ته تحفه کې در کړو عثمان ابن طلحه خالد ابن ولید امر ابن العاص دا لوی لوی قوی قوی خلق و او ځان لره نږدې کې به ورته ویل دي خالد ابن ولید چې ما را پاره پکنه وغواړ چې رسول الله زما ګناهونه الله معاف وی اسلام سټو ګناهونه معاف کړی دي ما پکړه پاګه باندې ختم شوې به بیرې دعاګان ورته وکي تقریبا 300 غزاګانو کې د برخه خاصې یو سره شل زیاده زخمي شوې دي یو لوی جنرال دا ایمان به راوړل تا یو لسمه په کداو شو چې د بنی خزار قبرین څخه خلکو ایمان راوړل رسول الله پاګه باندې ډېر خوشاله شو اخري مسله دا چې غزوه د سریه د ذات الثلاثه له غزوه د ذات الثلاثه دی اولې غلا اې دي امیر مقرر کې امر من العاص چې ایمان راوړل مزه مجاهدون امیر شو لاړو دا فرمای ما ورته رسول الله علیه تعالی تیر محترم او محبوب انسان څوک دی وی وی ور چې مال عائشه ما ورته ته پوښتنه چې به څوک دی وی ابو ها ابو بکر دریم ته پوښتنه ورنه چې به تعالی تیر محبوب سره وی عمر سړم ته پوښتنه چې به څوک دی عثمان پنځم ته پوښتنه چې به څوک دی علی به اخر چپ شمه اسې نه چې ډی روس پاتې نه شمه اې ته په دماغ کې دا نقشه وشه نه زبر ډیر محبوب ما وی دی وخت کې ورته ویلې چې پلانې غزاله بلش تقریبا 300 مجاهدین ورکړه د کافر طاقت ډیر زیات وو 200 نور را طلب کړه چې پای کې ابو عبیده بن جراح هغه ورته امیر مقرر کړي ابو بکر او عمر رضی الله عنهم دواړه مستر بدله را کړل د باندې د سبي خنه و احتلام وش احتلام چې کله وشو نو لاړو چرنده مې وکړ ته مې مور منځله مخله شو ملګرو ته توګه جنابت کې موږ منځ را کړی وېزو ساسو مشرم ما به وکړ اقتدا ابو عبیده بن جراح ویل کزه منزله مکی کې کېږي وخت ته مکی کې دینه شامیر د زیم مکی کېږي ته خدا ما خلاص رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو ته اطلاع ورکړه چې دغه موږ له جنابت کې لسی مونږ راکې د الله نبی ورته وسل چل شوی یا رسول الله ډیر سخت یعنی اخنی و احتلام مې وشو په بدی وخت کې مې چرندامو کې تیمم مول منزله مخله شو ودا ولی وی قران کې الله فرمایي چې لا تقتل انفسکم زنا مو وجنه په دغه کې نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله وخند چې خبره خو بالکل درست سره دلیل له بدی چې پیغمبر په یو کار باندې غلې پاتې شي هغه شی به جایزي اې دینه څو خبره معلوم شوي یو دا کس ډېر اخنی او ستا احترام او چې شرنده مو کومه منزله مخله شي دې منزله باندې بیا قضیه نشته د تیمم د جواز مسله ور باندې رااله درې مځه دا خبره معلوم شو چې د بل ملګرو نه کومه غختله دا څه توکل سره منافات نه را څلورم د ملګرو تابعداري پنځم چې کوم سره په وجه کې امیر پاتې شنو به دا لایق نشي منزله مخله شي مګر کبل سره مخ کیږي په امر باندې او شپګم ته نشه پیدا د امر مشوار رسول الله ورشي اسلم الناس نور خلقو خو اسلام را وړي لري لیکن د امر ابن العاص پر ځړ کې د ایمان بشاشت ورزن نشو د رسول الله به دومره توصیف دی غو کې نور روان چې شه فرض باندې ان شاء الله کچرته ژوند دیو به به باز سرایا او د موته غزا چې پاغي کې درې لوی جنرالانه عبد الله ابن رواحه دي جعفر صاحب دي او باز ملګری هغه شهیدان کیږي او د جنگ بیرغ به خالد بن ولید اخلي رب العالمین دې موږ تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.